بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر مضمون د اکسل پروګرام ته بیا هم ښه راغلاست. په تیره برخه کې مونږ په د فونټ له برخې نه په جدول باندې وغږېدو او کالر باندې وغږېدو، بیا له هغه نه لاړو کلپ بورډ باندې چې کارټ، پیسټ، کاپي، فارمټ پرنټر او دا نورې برخې ښایي دا فارمټ پرنټر پاتې و. فارمټ پرنټر مطلب یې دغه ده چې دلته یو جدول تاسې جوړوئ، هغه ته ډیزاین هم ورکوئ، نور سټایل هم ورکوئ که نه. په دې حالت باندې فارمټ پرنټر غواړئ چې دلته یو بل متن ولیکئ او د دې جدول هغه کوم فارمات یا کوم ډیزاین چې ده هغه کټ مټ انتقال کړئ او په دې باندې تطبیق کړئ. دا د فارمټ پرنټر وظیفه ده. دلته بیا هم کنټرول این یو نوې سفر راځي. نن موږ تاسې دلته په الاینمنټ برخه کې او د رپ ټیکست او پیج نمبر دا نمبرونه چې دي په دغو باندې غږیږو. ښه، الاینمنټ یعنې دلته اوله کې دلته خو تاسې یو متن ولیکئ، ورته ووایئ چې افغانستان افغانستان دا خانه لږ دوه کې کنټرول زید د افغانستان خانه لږ دوه دی سي او د دې حالت نه دیم لږ لوی سي. یا که داسې یو بل جدول جوړ کړو مونږ لکه کنټرول زید کنټرول زید کنټرول زید دلته یو جدول زه جوړوم او ورته وایم چې آی ډي نیم او پوزیشن. دا یو جدول ده، پوزیشن یو جدول په دې شکل باندې جوړوم. تاسې ښه ته فکر وکړئ، یو جدول مې جوړ کړم په دې رقم آل بوردرز هېته د دې لاین کالر داسې یو او لاین سټایل یې هم دغو نه ډېر جالبه نه ده. ښه، ما داسې یو جدول جوړ کړ. خو زه دته راځمه دلته رنګ هم د دا خانې چې کومې دي دغه ته زه یو باردر ورکړم. صحیح ده، حال باردر څه بعد له دې نه دغو نه ساحه انتخاب کوئ او راسئ دلته یو بیکګراوند ورته ولیکئ. داسې رنګونه هم ورکوئ، لږ سایز هم ورکوم سې ښکاره سي. ښه، اوس دا ډایرکشن څه وظیفه سرته رسوي او په دې حالت باندې تاسې دا انتخاب کوئ. دلته نور نمونه هم ولیکئ، ورته ووایئ یو دوه درې څلور او پنځه شپږ په دې حالت شکل باندې ورته ووایئ. اسد دی، علي دی، اسلام دی، احمد دی، دا نمونه دي پوزیشنونه. ورته ولیکئ سي انجینیر دی، آی ټي ده، ټیچر ده، همداسې نور وظیفې هم ورکوي. ډاکټر ده، ډاکټر. ښه، اوس تاسې راسئ غواړئ چې دا جدول دلته د ډایرکشن ته تغییر ورکوي، یعنې غواړئ چې په دې حالت باندې کله چې تاسې غواړئ چې دا چاپ سي نو کنټرول پي ورته وایئ، جدول په داسې حالت باندې چاپیږي. او یا هم کنسل ډایرکشن، یا غواړئ چې نور ډایرکشنونه دته ور انتخاب کړئ په دې حالت باندې دې خواته، یا هم داسې نورو حالتونو ته، یا غواړئ چې متن په دې شکل باندې راسي. دا د ډایرکشن وظیفه ده او دلته تاسې کولای شئ چې مختلف نور ډایرکشنونه هم دته وټاکئ او د دې جینه تاسې کولای شئ چې مانولي هم د ډایرکشن ته تغییر ورکړئ. ځینې وخت که تاسې لیدلی په یو خانه کې داسې لیکل شوی چې شماره، یعنی په دغه سیل کې
په دغه سر کې که زه ولیکم په پښتو باندې که نه شمیره ورته ولیکم. ځینې وخت دا خلک ده ته یو ډایرکشن ورکوي په دې حالت باندې، ته وایې چې پوره دا دی په دې حالت په دې شکل دې راشي. نو له دې جنه کولی شئ چې تاسې متن ته ډایرکشن ورکوي، بعد له دې نه چې کومه برخه ده دا هم ښځه دغسې لږ کړم نارمل حالت ته دې راشي یورې ډایرکشن نارمل حالت د نارمل حالت شاید زیرو. اوکی دا خانه نه وای سلیکټ شوی. نو له دې جنه کولی شئ تاسې د ډایرکشن انتخاب کوئ، بعد له دې نه اوکی اوس راشئ دغه متن چې کوم ده تاسې غواړئ چې ده ته فاصله ورکوي، یعنی دې خواته انتقال کوي یا دې خواته، دې ته وایي اینډنټیشن. دا کله چې تاسې یو لوی جدول ولرئ یا داسې یو لوی سیل وي په هغه کې متن، تاسې له دې نه هم کار اخیستی شئ. بل ډایرکشن دې لیکنې ده، د لیکنې ډایرکشن تاسې دلته راشئ، دلته ګورئ. اوس که زه دلته ولیکم انګلیش دری ولیکم یا پښتو ولیکم، له خای نه راځي، او که زه انګلیش ولیکم نو له چپې خوا نه شروع کیږي. دې ته وایي ډایرکشن، او د ډایرکشن له دې جنې استفاده کیږي. د انګلیش لفټ ټو رایټ، یعنی له چپې نه د ښي خوا ته سي، د انګلیسي ته استفاده کیږي. رایټ ټو لفټ، ښای خوا نه چپې خوا ته سي، د دري او پښتو لپاره استفاده کیږي. او کانټکسټ حالت هغه حالت ته وایي چې که تاسې کانټکسټ سلیکټ کوي، اوس لکه دغه خانه غوندې که دري ورته ولیکئ له ښي نه شروع کیږي، او که انګلیش ولیکئ له چپې خوا نه. دا و د دې د ډایرکشن وظیفه، یعنی په الاینمنټ کې ډایرکشن. بعد له دې نه چې کوم برخه ده هغه رپ ټکس اینډ مرجن سینټر ده. رپ ټکس معنا یې دغه ده چې دلته یو معلومه ده، او د وخته مو د افغانستان کلمه چې ولیکه دا کلمه لږ اوږده ده. او تاسې ګورئ دغه خانه خوتنه دوغونه ده، خو دا کله چې د متن د خپلې خانې نه وځي او بلې خانې ته ځي، نو ځینې وخت داسې پیښیږي چې دلته نور متن بیا د پاتې برخه نیمای برخه نه ښکاري. نو د دې لپاره چې دا متن ښکاره شي رپ ټکس، او ځکه د خانې د اندازه څومره لوی هم کمه، بیا هم دا نه را یعنی له بلې خانې نه نه راتویږي دې خواته. او که زه ورته وایم چې یوه طریقه یې دغه ده چې له دې جنه خانه ورته لویه کوي، بل کوم چاره یې نشته. بله چاره یې همدا ده چې له رپ ټکس نه کار واخلئ، او متن په خپله دې خواته ډایرکشن ورکوي. لکه زه دلته ولیکم هسې افغانستان، به بیا هم ولیکم افغانستان، افغانستان جان. اوس راشئ داسې دلته دا خانه سلیکټ کوي، او ورته وایي رپ ټکس، ګورئ په خپله د متن سرخی بیرته د مکمل متن خی. او بل موضوع دغه ده چې هغه ته وایي مرجن سینټر. مرجن سینټر تاسې دغه خانه انتخاب کوي، دا خانه غواړئ چې په دغه خانه کې تاسې یو عنوان ولیکئ، ورته وایي چې ټیبل آف اسټوډنټس. نو تاسې غواړئ چې دغه ټول د دې جدول په دې سر کې موقعیت ولري، نو له دې جناب مرجن سینټر د باندې چې کلک کوي په خپله مرج کوي دا خانې سره یو ځای کوي. مرج یعنی خانې سره یو ځای کوي، او سینټر په مرکز کې واقع کوي. اول آپشن مرجن سینټر ده، دویم حالت یې مرج اکراس ده. اوس که زه اکراس وایم داسې دوه خانې د رو په حالت کې سره مرج کوي، یعنی دوه خانې د دوه کالم سره یو ځای کوي، خو روګانې سره نه یو ځای کوي، یعنی روغانې بل پریدي سره جدا. او مرج سیلز بیا مرج کوي خو سینټر کوي نه. او ان مرج هغه مرج سوی متن بیرته ان مرج کوي، زه ورته وایم هسې مرج ان سینټر. دا جدول څه دا یې هم معلومات. بعد د دې نه چې کومه پاتې برخه ده هغه دلته موږ او تاسې سره د
چی شده نمبرونه دی یعنی مگه تاسی خانی دی در خانی تاکو سی دلتا چه راسی فرمتونه مختلف مختلف فرمتونه یعنی در خانه و تاکو پا دی حالات بانده دی نمبر پا برخه که یعنی دی نمبر پا اپشن که تاسی دلتا کلک وکه جنرال جنرال عمومی حالت در دلتا که دیسی متن راسی دلتا که دیسی نمبر راسی دیت آن تایم راسی نور خبری هم راسی او که نمبر دی وری کارت کې دی سې نمبر ته ناراسي بیا نمبر سره راځي هغه د سه حالت ځند جوړي او دویا می سره دلته کې دی سې ټیکست راسي نورې برخه راسي یا کرنسی دلته تاسو دا خانه باندې سلیک وکئ ته دلته لګیر و ډیر ده دلته بل شي ټونی سم دا خانه ز انتخاب مو دلته زوایه مې کرنسی او زه سې دلته هر څه ولیکم یعنی کو بولیکم هغه دی کرنسی یا د پیسو د واحداتو په صفت باندې پیژني دا دویمه خانه بیا سلیکټ کوم او دته زه اکاونټنګ وایم اکاونټنګ هم ما د کرنسی په شکل ده دا مبلغ ده په حقیقت کې تفاوت دوغونه ده له کرنسی سره په شکل کې چې دا کرنسی یا د پیسو واحد چې ده دا لږ بیل ساتي او بل خانه ته تاسو سلیکټ کړئ د چې شو وظیفه ده د ډیټ ډیټ دوه ډوله ده یو شارټ ده یو لانګ ده سي شارټ ډیټ ته نامه نمبر دلته لیکي و تاسو دلته سیار چې ولیکئ کنه هغه د ډیټ په صفت باندې پیژني دا خپل د ډیټ په حالت کې پیژنې کدا چې ساده دونه ورکي انټر ورته کارونه کوي او دلته ستاسو هر څه لیکي هغه د ډیټ په صفت باندې پیژنې او کوټو یې سی لانګ ډیټ او زه دا سلیکټ کوم وګوره اتوماتي جوړ کړه یني دلته دا میاس پر کومه او دته دا نور اوس نور کال زنه لیکم خو کله انټر ورته ما په خپل ډیر ته نه جوړي دلته دا ونه لیکم او بس او خپل دا ډیر تکمیلې دته وای ډیر کلانګ ډیټ ورته ما په ټما ډول ته لانګ ډیټ مطلب دا غدا سې دی ورځ او د میاشتې نمونه هم را ته لیکي او نورې برخې سل ته دی هغه ټایم دا او پرسنټیج دا پرسنټیج تاسو اوس د تسلیک کړه ته واده د ټول کې پرسنټیج په خپل او ته اضافه کړي او بل برخه چې په نمبرینګ کې دا هغه هم دا دی فریکشن یعنی یو عدد تاسو د اشاریه په ډول باندې لیکي تاسو ته هغه عدد په کسر باندې تبدیلی وزور ته دلته ولیکم سې 0.5 اوس دته چې د دې خواته کلک کړم هغه یو پر دوه باندې لیکي او دا بله برخه یې دا هم زه سلیکټ کوم یو ورې تاسې راسې دلته ساینټیفیک عددونه په علمي ډول باندې لیکي او ټیکسټ یو ساحه تاسې انتخابوئ دی متن لپاره بعد له دې نه دېجې نه کولی شئ اوس دلته زه لمبر ټاکم له دېجې نه تاسې کولی شئ د دې لمبر اشاری کمې کړئ او یا یې هم زیات کړئ له دېجې نه کولی شئ تاسې زر ته یا نور درې درې خانې سره بیل کړئ او له دېجې نه کولی شئ پرسنټیج یا فیصدي ورکړئ له دېجې نه کولی شئ واحدات ورکړئ او نورې برخې هم دلته شته دي تاسې کولی شئ چې له دېجې نه هم تاسې پیج نمبر دی فیلنګ پروټیکشن او بارډر په دغو باندې خو موږ خبرې وکړي ښه بعد له دې نه چې کومې برخې راځي هغه کنډیشنل فارمټنګ ده او کنډیشنل فارمټنګ هم په حسابدارۍ کې یا خاص کرده په جدولو کې ډېر استفاده کیږي تاسې یو شرط ورته ټاکئ داسې شرطونه ورته جوړوئ چې ګریټر لسونه یې لیس دن د سونه یې چې په بل ویډیو کې په ده باندې هم داسې په مختصر ډول موږ کار کوو دا و د موږ د نن ورځې ویډیو تر بیا ښې چارې ښه وخت د الله په امان.